فیلسوف او شاگرد یې په چکر وتلی وو. ګرځېدل ګرځېدل شپه یې په دښته راله. یو بل خوا یې چې وکتل کومه آبادي تر سترګو نه سوه. بالاخره یوه جونګړه پیدا کړه. ورغله یوه ښځه ورته راووتله. دوی ورته ویل چې موږ ته به شپه راکړي او که نه. ښځې ورته وویل شپه به درکړم خو په دې شرط چې تاسو هم راته یو څه مالي مرسته وکړئ. فیلسوف ورته ویل چې دې بد حالت کې چې بل ځای سرپناه هم نشته چې ته موږ سره مرسته کوې شپه راکوې ضرور تا سره موږ مالی مرسته کوو. ښځې ته د فیلسوف کرکټر او خبرو خوند ورکړ. راغله ورسره کېناسته. په خبرو خبرو کې ښځې ویل چې څو بچیانې دي ورسره اوسي او یو وزه ده په همدې ګزاره کوي. شیدې مستې برابروي او که څوک راغله شپه ورکړي نو هغه هم یو څه پیسې ورکړي بس ژوند یې په همدې روان ده. فیلسوف ورته وخندل چې شپه پخه سوه. شاګرد ته یې وویل چې دا وزه به ووژنې. شاګرد ورته وویل استاده د دوی د ژوند تیرولو همدا یوه وسیله ده دا څنګه خبره کوي چې زه یې ووژنم. فیلسوف ورته وویل چې په دې کې یو حکمت دی ته وزه ووژنه. شاگرد همداسې وکړه وزه یې ووژله. فیلسوف او شاگرد سهار وختي پاڅېدل او ولاړل. وخت تیرېدو سره بیا په همدې سیمه راغله. شپه همغسې پسې راله. شاگرد ته ویل چې شپه به چیرته کوو. شاگرد یې ورته ویل چې همغه یوې ښځې سره موږ شپه کړې وه خو د هغې وزه تا راباندې ووژله نو اوس به چېرته ځو. ده ورته ویل راځه همغه ځای ته ځان رسوو. چې ورسېدل د همغې جونګړې په ځای ښکلې ودانۍ جوړه وه آبادۍ سوې وې. شاګرد ویل چې نو داسې ښکاري چې ښځه به دې ځای نه تللې وي بل چا دلته ودانۍ جوړه کړې. فیلسوف ورته ویل چې راځه یو ځل ورسېږو بیا به معلومه سي. کله چې دې ودانۍ ته ورسېدل دروازه یې وټکوله هماغه بډۍ راووتله. فیلسوف په لیدو ډېره خوشحاله سوه. هرکلی یې ورته وکړ. شاګرد یې ورته ویل چې تا خو وزه لرله او یوه جونګړه دې وه څنګه اوس دا ودانۍ جوړه سوې ده او دلته ښایسته ژوند لرې. ښځې ورته وویل چې ولا وزه خو یوه شپه مړه سوه او زه مجبوره سوم چې بچیان مې نورو سیمو ته ولېږم چې کار روزګار وکړي. بله چاره مې نه لرله او بچیان چې نورو سیمو ته لاړل دومره پیسې وګټلې چې اوس دلته موږ ډېر ښایسته ژوند لرو. ودانۍ هم جوړې کړې دي او ژوند مې له پخوا نه ډېر ښه ده. شاګرد فیلسوف ته وکتل. کله چې ښځه لاړه فیلسوف خپل شاګرد ته وویل چې ګورئ ځینې کسان وي خپلې ټولې هیلې لکه د دې ښځې په څېر په یوه وزه پسې تړي. یعنې په یوه شي پورې ټولې هیلې تړلې وي او همدا وجه وي چې په ژوند کې هیڅ پرمختګ نه کوي. فیلسوف ویل داسې کسانو ته پکار دي چې د خپلو هیلو سرچینه لکه وزه له منځه یوسي او دې سره دوی اړ کیږي چې تلاش وکړي او ژوند یې تر هغه ډېر ښه سي چې په اوس حالت کې دی. ګرانو ملګرو د فیلسوف دا خبره موږ ته رایادوي چې کله کله موږ او تاسو په ژوند کې هیلې په یوه شي پورې تړو او همدا سبب کیږي چې د ژوند له ډېرو پرمختګونو پاتې کیږو. خو که چیرې خپلې هیلې بدلې کړو او تلاش وکړو ضرور به مو ژوند تر هغه ښه سي چې اوس دی.